امیر خان متقی ولی روسی، ترکمنستان، چین، پاکستان او د ایران له بهرنیو چارو وزیرانو سره وکتل. دا چې سره باندې څه پلانونه نیولی دي، ټاپي پروژه څنګه کیږي، له چین یې څه غوښتي دي، مننه یې له چا کړې ده. دا ټول په ویډیو کې وګورئ او چینل د نورو ویډیوګانو لپاره سبسکرایب کړئ. متقی د روسیې او ترکمنستان له بهرنیو چارو وزیرانو سره د سفارت د فایدو او ټاپي په اړه خبرې وکړې. د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی نن په چین کې د روسیې له بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف څخه مننه وکړه چې د طالبانو له لورې په مسکو کې د افغانستان د سفارت لپاره یو طالب ډیپلومات منلی دی. امیر خان متقی چې د چین په تونکسی ښار کې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په کنفرانس کې د ګډون لپاره دغه هیواد ته تللی، د کنفرانس په څنګ کې د ایران او ترکمنستان او روسیې له باندنیو چارو وزیرانو سره جلا جلا وکتل. د بهرنیو چارو وزارت د ښاغلیو متقی او لاوروف د کتنې په اړه په خپله خبر پاڼه کې لیکلی دي، متقی د افغانستان له نوي حکومت څخه د روسیې د ملاتړ مننه وکړه. ښاغلي متقی خوښي څرګنده کړه چې په مسکو کې یې د افغان سفارت لپاره نوی ډیپلومات منلی او هیله یې وکړه چې په مسکو کې افغان سفارت بشپړ فعال شي. متقی صاحب همداراز تېره اونۍ کابل ته د روسیې د پلاوي راتګ ښه ګام وګڼه او دا یې د دواړو هیوادونو ترمنځ د ښو اړیکو نښه وبلله. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف وویل نړیواله ټولنه باید په افغانستان کې فعال رول ولوبوي او له افغان حکومت سره همکاریو ته دوام ورکړي تر څو د رسمیت پیژندلو موضوع یې ژر حل شي. تر دې مخکې لاوروف کنفرانس ته په وینا کې ویلي وو په کابل کې د حکومت د رسمیت پیژندلو اصلي خنډ دا دی چې پوره استازیتوب نه کوي. لاوروف وویل د افغانستان نوی حکومت باید نه یوازې د بېلابېلو قومونو او مذهبي اقلیتونو بلکې د هغو د سیاسي قوتونو استازیتوب وکړي. د لاوروف اشاره پخوانیو تنظیمي مشرانو ته وه. مولوی متقی د ایران له بهرنیو چارو وزیر سره هم وکتل، خو د دواړو خواوو د خبرو د جزئیاتو په اړه څه نه دي ویل شوي. د ترکمنستان له بهرنیو چارو وزیر رشید مرادوف سره هم وکتل. مرادوف د ټاپي پروژې د عملي چارو د پیلولو تر څنګ د اورګاډي، پټلۍ او نورو پروژو ته چې له افغانستان څخه تیریږي د خپل هیواد تیاری وښوده. متقی په عشق آباد کې د افغانستان په سفارت کې د نویو ډیپلوماتانو د منلو له امله د ترکمنستان د حکومت مننه وکړه او زیاته یې کړه چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت به د ټاپي او نورو سترو پروژو د پلي کېدو لپاره د اسانچارۍ لپاره ټولې هڅې په کار واچوي. په دې کتنه کې د طالبانو د حکومت د قانونو وزیر شیخ دلاور هم حاضر و. هغې ټاپي پروژه حیاتي وبلله او د ځمکې د استملاک په ګډون د پاتې مسایلو د حل کولو په اړه یې روانې هڅې جدي وبللې. پرون امیر خان متقی د چین او پاکستان له بهرنیو چارو وزیرانو سره هم په ګډه غونډه کې یو وار بیا افغانستان ته د چین د یوه کمربند او سړک د پروژې د غځېدو غوښتنه وکړه. له تاسو ټولو ډېره زیاته مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. د لا ډېرو ویډیوګانو لپاره مو چینل درسره سبسکرایب کړئ. تر بیا یو بلې ویډیو ته خدای پامان.